بسم الله الرحمن الرحيم رازو د کمپیوټر د زده کړې د کنټرول پینل پروګرام ته د تیر په سیر ز سیمپل رازما دلته نه ځان سره کنټرول پینل ټاپ کوم چې کله کنټرول پینل ټاپ کوم سیمپل دی زنه ز کنټرول پینل څنګه کوم اوپن کوم او نن چې په کوم موضوع باندې موږ تاسو بحث کوو هغه ماوس ته ماوس موږ څنګه کارولی شو دا چې کوم ښکاري تاسو ته کرسر د دې ماوس پوینټر دې کې موږ څنګه تغییرات راوستلی شو نن موږ په دې باندې بحث کوو ډیره اهمه موضوع ده په دقیق سره دا ویډیو وګورئ او زده کړه ورڅخه وکړئ زه سمپل رازما دلته نه ماوس ځان سره انتخابوم دا د ماوس څنګه د آپشن ده د ماوس په هکله چې څومره تغییرات راځي دا به د دې آپشن په مرسته موږ او تاسو په کمپیوټر کې راوړلی شو چې کله زه دلته په ماوس باندې کلیک وکړم ګوره د کلیک نه مخکې چې راشم ښکته موږ د ښکاري کسټمایز یور ماوس سیټنګ سچ از د بټن کنفیګریشن او همداسې نور ځینې معلومات دي نو ډبل کلیک سپیډ ماوس پوینټر اینڈ موشن زه راځم په دې ماوس باندې کلیک کوم چې کله هم دلته زه کلیک وکړم نو هغه د ماوس چې ریلیټډ څومره معلومات دي هغه تاسو له ښکاري چې په دې برخه کې څنګه شو موږ له معلوم شو دا هغه د ماوس ریلیټډ څنګه دي معلومات دي تر ټولو لومړی دا آپشن چې موږ له ښکاري سویچ پرایمري اینڈ سیکنډري بټنز یاد ساتئ یو د ماوس دا ښي بټن ده دا سهج تاسو له ښکاري یو دا چپه بټن ده د ماوس د دې کار هم معلوم ده او د دې بټن کار هم څنګه ده معلوم ده نو که چېرته زه په دې آپشنه باندې کلیک وکړم تاسو تل ته واضح معلوم شو چې دا شینوالی دې خواته راغی معنی دا ده چې د ښي بټن کار چپې بټنې ته او د دې چپې بټن کار څنګه شو د ښي بټنې څنګه شو آسان شو یو نفر که چېرته هغه چپ لاس باندې کار کوي نو امکان دې ودرې دا د هغې دپاره څنګه وي د سهولت ذریعه وګرځي د خی بټنې کار چپی بټنې ده او همدارنګ د چپی بټنې کار چاته خی بټنې ده سپاري مثلا زرازما چې کله مو وصل ته کلیک کما او لاغې نه روستو همدا بټن تر شما سویچ آن کما لدی روستو دا څنګه کما اپلای کما چې کله اپلای کما نو بیا موږ له څنګه د معلومات کی اوس ګوره د دې در څنګه دا بټن ده چې کله راشم چپ بټن ګوره او چې کله راشم خی بټن یعنی کچیرته زراشم او کار کوم دلته نو هغه د چپې بټنې کار به ښي بټن ته او د ښي بټنې کار به چپ بټن ته ګوره اوس موږ وایو چې د ماوس په دې ښي بټن باندې رایټ طرف چې کوم ده زه کیبورډ نه اوس ښي بټن ته وهمه ما ته پپ اپ مینیوګانې نه راښکاره کیږي دلته په څه شي باندې په دې سکرین باندې خو لیکن چې کله د دې ماوس چپ بټن زه کلیک کوم تاسو ته معلومات وشو چې دا پپ اپ مینیوګانې ما ته په دې ساحه کې څنګه شوې ټولې ښکاره شوې لیکن که چېرته زه راشم دا دوباره بیرته زه بند کړم او نارمل حالت لای یوسم اوس که راځم د موس نه رایټ کلیک دلته کوم نو د رایټ یا ښي کلیک په اساس باندې دا پاپ اپ مینیو چې کومه ده دا مال ښکاره شوه او که چېرته چپ کلیک کوم نو بیا مال څنګه ده نه ښکاره کیږي یو دویم د دې تر څنګ چې تاسو له واضح دلته ښکاري هغه څه شی ده هغه د ډبل کلیک سپیډ ده موږ تاسو له معلومات دي چې هر کله موږ یو فولډر را اوپن کوو هغه د څه په مرسته باندې را اوپن کوو ډبل کلیک په مرسته باندې نو دلته اوس ته وایي که چېرته په دې فولډر باندې ته آهسته هم کلیک وکړې نو بیا به هم څنګه ته را اوپن کیږي خو ډبل کلیک زه راځم ګوره یو کرت کلیک کوم او بیا نو ګوره د دې په مابین کې یو اندازه ډیلی وخت هم راغی مګر بیا هم څنګه شو دا اوپن شو بیا کلیک کوم ګوره دلته چې کله کلیک کوم تاسو ته ښکاري د فولډر آپشن څنګه شوه داسې چینج شوه یو کلیک او بیا کلیک نو د دې ډیلی په مابین کې هم څنګه ده دا آپشن ګوره تغییر شوله اوس که زه چېرته ووایم چې نه فرسټ کلیک په تیزۍ سره که چا کلیک کوو اوپن کیږي که چا په تیزۍ سره کلیک نه کوو نه دی اوپن کیږي نو زه راځم چې کله اوس د همغه ډیلی په اساس باندې یعنی آستا کلیک کوم بیا نه اوپن کیږي یو کلیک او چې اوس بل کلیک کوم نو ګوره دا څنګه ده نه اوپن کیږي سمپل یو کلیک لږ ډیلی بل کلیک خو لیکن چې کله دوه ډبل کلیک وکړم ژر ژر بیا به اوپن کیږي ګوره ډبل کلیک د ډبل کلیک په اساس باندې زر اوپن کیږي
بیا راځم کچر ته دا استا کما او دې زنه دا څنګه کما زه یو اپلای کما او اوس راشم نو چې کله کلیک لګوم یو کلیک بل کلیک ما بین کې ګوره ډیلی هم راغله هغه د ډیلی نه په استفادې سره بیا څنګه شو دا ګوره موږ دلته اوپن شو نو دې کار دا بل د دې تر څنګ چې کوم دا موږ ته دا سا پوینټر چې کوم دا موږ ته لاک کوي مثلا زه راځم مخکې له دې نه چې دا لاک وي زه سمپل راځم دا د ډیسکټاپ چې څومره آیکنې دا ما هایډ کړي دي لومړی دلته رایټ کلیک کوم ویو له راځم او شو ډیسکټاپ څنګه دا آیکن کوم د ډیسکټاپ آیکن ګوره تاسو ته اوس لښکاره شو زه بیرته سمپل راځم ماوس ته چې کله په ماوس کنټرول پینل ته راځم او دلته نه سمپل په ماوس باندې کلیک کوم د ماوس چې دا کوم آپشن دلته موږ سره موجوده ده دا آپشن راځم همدې اول ته بټن ته او په بټن کې چرته که زه چرته دا چیک آن کړم ګوره ما دا څه وایي هینیبل یو ټو هایلایټ اور ډراګ وداؤټ هولډنګ ډاون د ماوس بټن ګوره بعضې وخت کې چې موږ یو فولډر د بل یو ځای نه بل ځای ته وړو نو مجبور یو چې هغه فولډر به موږ د لفټ کلیک سره خوا کې دا نیولی وي او ډراګ کوو به نه اوس دا وایي که چرته دا چیک آن شو بیا چې یوازې موږ هغه څه شی فولډر باندې یو څنګه وکړو پرېسېږو بغیر له دې نه چې دا بټن موږ نیولی دا په خپله باندې انتقالیږي د یو ځای نه بل ځای ته مثال درته واضح کوم چې تاسو ښه پوه شئ زه راځم سمپل دلته یو فولډر باندې کلیک کوم تاسو وګورئ دا یو فولډر د اصطلاح باندې پیپر په نوم باندې دا پیپر په نوم فولډر چې زه کله راشم دلته نه راوړم نو ګو دا چپ بټن ما نیولې دا یو ځای نه بل ځای ته بوزم چې کله هم دا چپ بټن پرېږدم ماوس نور کار نه کوي او پوینټر دا د یو ځای نه بل ځای ته نشي وړلای مګر کله چې راشم دا چک د دې ځای نه څنګه کوم دا آن کوم ښکاري دا چک ما آن کړ چې کله مې آن کړ دې ځای نه به اپلای کوم اپلای شو اوس چې راشم دا ځان سره کلیک کوم او بیا په خپله باندې څنګه دا یو ځای نه بل ځای ته څنګه دا انتقال اوما نو اوس ضرورت د دې نشته چې دا به څنګه ما به ځان سره دا نیولی وي او دا بټن به ما کلیک کړی وي بیا به دا څنګه دا انتقالیږي بغیر له دې نه چې دا بټن زه څنګه نور ځان سره ونیسم ما اوس بټن نه نیولی لیکن دا په خپله څنګه ده د یو ځای نه بل ځای ته مومنټ کوي او حرکت کوي ګوري ما بټن نه بالکل لفټ کلیک ما پرېښودی ده خو چې کله کلیک وکړم ګوره نور بیا حرکت نه کوي یعنی معنا دا ده چې لومړی ځل به دا تاسو ځان سره انتخابوئ داسې به کوئ چې دا بټن به مو ځان سره نیولی وي او بیا به له هغې وروستو څنګه دا په خپله باندې کار کوي دا بیرته دا ځان کلیک کوم نو دا څنګه وو هغه د پوینټر باره کې معلومات دي تر څنګ دا بټن باره کې تر څنګ د دې پوینټر ده تاسو وګورئ دا پوینټر چې کوم ښکاري دا تور کرسر دی تور کلر لري زه وایم دا تغیر کوم چینج کوم د دې ځای نه هم موږ تاسو کولی شو او که نه وي دلته نه راځو د دې ساحې نه هم څنګه ده موږ کولی شو براوز ته راځم براوز باندې دا وګورم مختلف قسمه دا د پوینټر څنګه دي هغه نښې موږ سره په دې ځای کې څنګه دي موجودې دي نو چې کوم یو ستاسو د خوښې وړ وي هغه څنګه ده تاسو سمپل دې ځای نه انتخابولی شي او استفاده کولی شي زه وایم دا مې نه ده پکار زه راځم سمپل دا سپین چې کوم ته ایرو دا ځان سره انتخابوم او له دې ځای نه سمپل بیا څه کوم دا ځان سره زه اپلای اوپن کوم او د اوپن نه وروستو سمپل زه راځم دا دلته نه اپلای کوم نو چې کله اپلای کوم تاسو له به واضح ښکاره شي دلته چې دا به څنګه شي تغیر به شي ښکاري هغه تور چې کوم مخکې ما انتخاب کړی پوینټر هغه څنګه شو دې شکل ته راغی نو دا څنګه شو ا د ماوس په باره کې معلومات شو د پوینټر باره کې همدارنګه دې زینې موږ تاسو کولای شو دا څنګه دا ټولې هغه طریقې دي او که یوز ډیپال باندې کلیک وکړو کیو خپل نارمل حالت راغی اما هغه تور بای ډیپال مخ کیو کنه نو څنګه شو اما هغه نارمل حالت ته څنګه دا بیرته راغی تر څنګ د دې پوینټر آپشن څنګه دا موږ سره موجود ده دا ماوس دا پوینټر چې کوم د باز یو وخت کې ډیر آیستا کار کوي تیز کار نه کوي ګوره نو دې لپاره چې دا څنګه شي تیز شي فاست او سلو اکثر از دکون کې دې سره مخامخ وي وای چې زما د کمپیوټر دا پوینټر چې کوم دا صحیح کار نه کوي ډیر سلو ده نو و چې دا د کچر دا دې نه آیستا شي څنګه شي ګوره اوس تیز سم په دې ځای سره دا کشرم دا مومنټ نه کی حرکت نه کوي خو لیکن چې کله دلته راشم دا یو اندازه فاست تیز کما ماوس د یو ځای نه بل ځای ته څنګه ډیر په سرعت او ډیر په تیزی سره څنګه ده اوس مومنټ او حرکت کوي دا څنګه شو د دې مسله شو تر څنګ د دې دا چې تاسو تخکاری دا ټریل ده
معنا دا ده چې د پوینټر سره خوا کې داسې نخ راځي. زه راځم دا چک ان کوم او وګورم دا پوینټر چې کله ګرځي ګوره دې سره څنګه ده دا نخ هم څنګه ده راځي. او که چېرته بېرته دال لري کړم نو بیا چې پوینټر مومنټ کوي دا نخ ورسره نه راځي. کله چې لیکل کوو پوینټر به موږ ته څنګه د نخ ښکاره کیږي. هایډ پوینټر ده او د دې په مرسته چې کله هم دا زه چک آن کړم او دا پوینټر ما نه ورک شي اوس پوینټر ما نه ورک ده پرېښله چې کله د کنټرول بټن پرېس کړم نو ما لګوره د دې کمپیوټر په دې څنډه کې ما له څنګه دې سا خبر راغی چې پوینټر دلته ده. پوینټر زما ګورن ته ولاړ ده ما نه ورک ده نو ګوره دا بلینکینګ کوي او وایي چې پوینټر په دې ځای کې څنګه ده موږ سره موجود ده. Enough part today. Next class the parabola inshallah further mahkuran di bani.